سلامونه احترامات باندې کوم قدرمنو کتونکو ته. بیګا چې کومه جګړه وشوله په دغو ساحو باندې وشوله چې دغه مهمې نقطې وې، دا چې پورته ته ښکاري دا نقطه وه. فل حال پکې مجاهدین حضور لري او برخوا نقطه ده چې هم ډېره مهمه نقطه وه. فل حال چې کوم دي دوی په هغو ساحو کې شتون لري، هغو ځایونه اوس ټکانې بیخي زیات طرفات اوښتي دي او ډېر مهمې نقطې وې چې بېګې لیزرانو ترېنه ونیولې او ډېره مهمې نقطې دي. کته وګوره دا ټول چې کوم دي دښمن پروت دی، دا ټول چې کوم دی اوس د مجاهدینو د نظارت لاندې دي او قطاعات را روان دي. انشاءالله چې نور بند کار ورباندې وشي او جګړه بېخي زیاته ادامه لري. اوس هم جګړه روانه ده او دغه پورې نقطه چې اوس درته ښاري دلته فل حال مجاهدینو بېګا ترېنه ونیوله. دوه ټانګونه درې دوه رینجر موټر او مهمات هم ترانه نیولې دي او انشاءالله نور هم کار ورباندې روان دی. نو ډېر زور به انشاءالله چې د پنشیر فتحې آواز واورئ. السلام علیکم.